Welcome to 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی د 99 ورځو Spoken English course. Today is day number 6. نن شپږمه ورځ ده. که چېرته تاسو غواړئ چې د دې اولني کلاسونه وګورئ چې کوم شاته تیر شوي دي یا مخې ته کلاسونه وغواړئ نو بیا د دې ویډیو لاندې ډسکرپشن دی چې په هغې کې موږ لینک ورکړی داسې کولی شو چې د هغې ځینې د دې مکمل د 99 ورځو کلاسونه پیدا کړئ. که چېرته تاسو ته نه ښکاري نو بیا زموږ یوټیوب ته ورشئ موږ یې چې دی د دې کلاسونه هر څه چې کوم د دې شاته وي مخې ته وي ټول به زموږ په یوټیوب کې تاسو ته میلاویږي. سو لیټس ګیټ سټارټډ. راځئ چې شروع پرې وکړو. نن کلاس کې موږ زده کوو ټو بی وربس او تاسو به وایئ چې ټو بی وربس خو موږ په دې مخکې کلاسونو کې 2 ځایونو کې زده کړو خو نن ټو بی وربس چې دی دا موږ د فیوچر دپاره استعمالوو د آینده وخت دپاره. سو د ټولو نه مخکې لکه څنګه چې as always we do لکه څنګه چې موږ همیشه تن کوو what are to be verbs. to be verbs څه شی دي؟ so راځئ وګورو. to be verbs shows who or what someone is. مطلب to be verbs موږ ته راښایي چې څوک یا څه شی مطلب دا څه شی دی یو څوک څه شی دی. صحیح ده؟ it tells about a place. دا موږ ته ښایي د یو ځای په باره کې وایي راته د پرسن په باره کې د کس په باره کې پلیس د ځای په باره کې اور فیلینګ د احساساتو په باره کې. it does not show action. دا یو عمل نه راښایي مطلب په دې کې یو عمل نشته دی صرف دونه موږ کوو چې زما هغه خوشحاله دی هغه خفه دی مریض دی صحتمند دی چېرته دی په کور کې دی بهر دی او څوک دی. داسې شیان چې موږ کله وایو دې ته ټو بی وربس لګیږي. او کلاس کې چې کوم زموږ سره دي هغه دی فیوچر ټو بی وربس. په آینده کې چې کوم ټو بی وربس زموږ سره راځي هغه زموږ سره صرف یو دی ویل بی. د ټولو لپاره زموږ سره ویل بی یو استعمالیږي. که هر شی دی که آی دی هی دی شي ایټ یو وی دی سنګولر ناون پلورل ناون د ټولو لپاره استعمالیږي ویل بی. د ویل بی معنا څه ده او څه رقم معنا ورکوي. ګوره زه چې کله وایم چې هی ویل بی ا پولیس هغه به یو پولیس وي. ویل بی معنا پښتو کې به وي با وي ویل بی به وي هی ویل بی هغه به وي ا پولیس یو پولیس. که زه وایم چې هغه دی نو هی از یعنې وس دی که چېرته و هی واز خو که چېرته یعنې کېږي هغه به یي پولیس وایم یا په آینده کې نو هی ویل بی هغه به یي. او دا ضرور یاد ولرئ چې ویل بی د سبجیکټ نه بعد راځي. زموږ سره چې څومره ټو بی وربس دي هغه د سبجیکټ نه بعد راځي نو کوشش کوئ چې ویل بی په بل ځای کې ونه لیکئ ځکه د دې ځای هم دغه دویم دی او دې خوا ته چې دی بیا تاسو ابجیکټ لګولی شئ. فار ایګزامپل شي ویل بی مای وایف هغه به زما ښځه یي. شي ویل بی هغه به یي مای وایف زما ښځه مطلب آینده ده که نه فیوچر کې دا کار کېږي. it will be hard دا به سخت وي. it will be hard یو امتحان وي یو ټیسټ وي څوک وایي چې راځئ ټیسټ ورکړو ته وایي چې it will be hard دا به سخت وي. علي will be here علي به دلته یي مطلب بیا هغه په 5 منټو کې به دلته یي په 1 منټ کې به یا په بله ورځ کې مطلب هغه بیا ټایم تاسو ورکولی شئ ټایم هم موږ ورکولی شو چې هی ویل بی هیر سون هغه به دلته ډېر ژر وي یا هی ویل بی هیر ایټ 5 o'clock هغه به دلته په 5 بجو وي. ټایم چې کله موږ ذکر کوو نو هغه همیشه تن په آخر کې راځي. بل ته زه مطلب که زه وایم چې آی ویل بی ا ټیچر زه به یو استاد یم. آی ویل بی زه به یم ا ټیچر یو استاز. یو ویل بی ریچ ته مالدار یې یا وی ویل بی ات د پارټي موږ به په پارټي کې یو. وی ویل بی موږ به یو ات د پارټي په پارټي کې. علي اینڈ احمد ویل بی ریډي سون احمد او علي به ډېر ژر تیار شي یعنې ډېر زر به تیار وي. ویل بی به وي دې کې خاص څه سخت نشته دی. که تاسو چېرته مخکیني کلاسونه کتلي نو بیا ستاسو لپاره ډېر ایزي دی نو زه ځکه پرې داسې لاړم. سمه ده. اوس راځو نیګیټیو سینټنسز د دې څنګه دي. منفي جملې کله چې زاړم لکه زه وایم چې هغه به نه وي یو استاد هغه به خوشحاله نه وي هغه به خفه نه وي هغه به دلته په 5 منټو کې نه وي هغه به زموږ په کور کې نه وي هغه به مطلب داسې چې کله موږ وایو نه نیګیټیو ته وړي. ګورئ نیګیټیو کې زموږ سره شروع شو چې will not be
So remember په یاد ولرئ چې not کله راځي دا به د will be په منځ کې وي لکه څنګه چې زموږ نه is MR نه بعد راتلو هلته will be خو be ورسره هم راځي نو د دې په منځ کې به لیکئ چې غلط د نه شي چېرته د be نه بعد یې ونه لیکئ په منځ کې راځي سمه ده will not be اوس راځئ زه اګزامپل در کوم او دا موږ نیګیټیو ته واړو ګورئ he will be a police هغه به یو پولیس یي که زه یم چې هغه به یو پولیس نه یي نو سمپل یو ناټ موږ دلته ولګو چې will not be هغه به نه یي دې ځای کې به ناټ لګو د دې په منځ کې he will not be هغه به نه یي a police یو پولیس she will not دلته به ولیکم she will she will not be my wife هغه به زما ښځه نه یي یا it will be hard دا به سخت وي نو که زه یم چې دا به سخت نه وي نو دې ځای کې به صرف یو ناټ ولګوم چې it will not be hard دا به سخت نه وي بل Ali will be here Ali به دلته یي که زه یم چې علي به دلته نه یي نو Ali will not په دې ځای کې به یو ناټ ولیکو چې Ali will not be here علي به دلته نه یي نو کوشش کوئ چې بس ناټ د دې منځ کې راځي ډېر ایزي درسونه دي خو که چېرته پې ستاسو ماغه کلاو شي next day I will be a teacher زه به یو استاد یم نو دې ځای کې صرف ناټ راځي I will not be a teacher زه به یو استاد نه یم یا you will be rich ته به مالدار یې نو you will not be rich ته به مالدار نه یې صرف دې ځای کې یو ناټ راځي یا we will be at the party موږ به پارټي کې یو we will not be at the party موږ به پارټي کې نه یو last one Ali and Ahmad will not be ready soon احمد او علي به ډېر ژر تیار نه وي so let's move to interrogative sentences راځئ چې اوس interrogative sentence ته لاړ شو نیګیټیو به مو زده شوي انشاءالله چې نوي زده شوي ویډیو بېرته پاس کړئ شاته لاړ شئ هغه بیا راسره وګورئ انټراګیټیو سوالیه شولې چې زه پوښتنه کوم چې آیا هغه به مالداره یې آیا هغه به په سکول کې آیا هغه به چې دی زموږ په کور کې وي آیا هغه به دلته وي په 5 منټو کې آیا هغه به خوشحاله وي خفه به وي دغه شانتې ته انټراګیټیو سینټنسز کوېشن والا ویل کېږي چې شروع پې وکړو انټراګیټیو به څنګه جوړوي ګورئ ویل دلته به بیا زموږ سره سبجیکټ لګېږي بیا به بي لګېږي دا اوس ضروري دی ویل دلته بیا هیم لګولی شي شي لګولی شي آی یو وي دی چې څه شی راتلو بیا ورپسې بي لګې ګوره مونږ چې دلته لیکلی دی چې هی ویل بي پولیس هغه به یو پولیس وي که زه چېرته پوښتنه کوم چې آیا هغه به یو پولیس وي نو زه به صرف دغه ویل به دلته ولیکم او دا هی به دلته ولیکم بي به په خپل ځای پرېږدم بیا به زه چې یم چې ویل هی بي پولیس آیا هغه به پولیس وي لکه دا شکل کې ویل چې راشي بیا ولته ولیکې هی will he be او بیا ورپسې دا نور سینټنس ولیکه او کوېشن مارک به په آخر کې ضرور ورکوو چې will he be a police آیا هغه به یو پولیس وي یا she will be my wife نو دا به زه کوېشن ته چاړم نو will به دلته راوړم او she به دې ته راوړم will she be my wife آیا هغه به زما ښځه وي دا هم دغه شانتې وکړئ will سر ته راوړئ دلته راوړئ will it be will it be hard آیا دا به سخت وي question mark او دلته هم question mark last one Ali will be here نو question ته چې کله راوړم زه will به دلته راوړم په اول سر کې او علي به په دې ځای کې ولیکم نو will Ali be here آیا علي به دلته وي question mark ورکئ ډیر ایزی دی مطلب صرف دا کم سبجیکټ چې شی چې راځي که نوم راځي یا سبجیکټ راځي دا د دې په منځ کې لیکئ او نور پکې بیا آخر کې کوېشن مارک ولیکئ سینټنس به په خپله واوړئ که بل ته زه راځم I will be a teacher نو will I be a teacher will I be a teacher آیا زه به یو استاد یم You will be rich ته به مالدار یې نو زه که اوس پوښتنه کوم نو زه به دلته will دلته راوړم او یو به دلته راوړم Will you be rich آیا ته به مالدار یې دا به دلته راوړو Will we be at the party آیا موږ به په پارټي کې یو پوښتنه شوه Ali and Ahmad will be ready soon نو دلته اوس دوه نومونه دي تاسو به اوس په دې کې سوچ چې دا اوس څنګه ولیکم
نو امغه سیم شو علي دا یو شی دی دا به دواړه هلته داسې کوي دا یو دی ښه زه به دې کرښه هم راته وکړم نو په دې سر کې به دلته دغه ولیکئ ویل او علي به پسې دا ټول ووایي لکه ویل علي and احمد بي ready soon آیا احمد او علي به ډېر ژر تیار وي دا به ترې بیا ایسته کوئ دلته په کوېشن مارک لګوئ نو ایزي دی انشاءالله امید لرم چې دا مو زده کړی راځئ چې اوس د پریکټس په طرف باندې لاړ شو mini quiz دلته اوس موږ یو شارټ شانتې کویز د تاسو نه اخلو دغې ما لیکلي دي چې fill in the blanks دا کومې خانه خالي دي چې دا ډکې کوي fill in ډکې کوي the blanks خانه خالي نه number first I dish happy tomorrow I dish happy tomorrow یعنی سبا ټایم به په آخر کې راځي نو د دې مطلب څه شو دلته به څه شی راځي خو will be به راځي که نه چې I will be آسان دی که نه I will او بی ورته ولیکئ د خانه خالي کې I will be راځي چې I will be happy زه به خوشحاله یم tomorrow سبا he همدغه شانتې same will be به پکې راشي he will be at home tonight هغه به نن شپه په کور کې they will be به هلته راشي busy next week هغه به په راروانه هفته کې مصروف وي next week په راروانه هفته کې week دې ایسته که ډی ولګوه next day په راروانه ورځ کې next hour په راروانه ګنټه کې it will be بولی کې چې it will be cold tomorrow سبا به یخني وي you will be very kind soon ته به ډېر ژر مهربان یې you will be ته به یې very kind ډېر مهربانه soon ډېر ژر اوس راځو بی ته change all the sentences to negative and interrogative دغه سنټنس یو موږ نیګیټیو او انټراګیټیو ته واړوو نو دا خو تاسو ته به درځي که چېرته درځي نو بیا ووایئ چې زه مشو که نه درځي نو ویډیو به بیا شاته ګورئ او پریکټس به پرې کوئ نمبر 1 چې دی he will be a teacher هغه به یو استاد وي که زه یم چې نه به وي نو زیاتره خلکو له به دلته ورځي هم انشاءالله چې ټول به ورځي ځکه درس ډېر ښه تشریح شو ښه he will be a teacher که زه یم چې هغه به استاد نه وي نیګیټیو کې هم نه بیا یو ځل پرې ځان سره ووایئ very good که چا ویلي چې دلته ناټ ولګو نو بلکل صحیح خبره ده he will not be هغه به نه وي a teacher یو استاد که چېرته ناټ مو دلته لګولی نو غلط دی ناټ به د will be په منځ کې راځي دلته will غلط شوی دی د I دی ښه صحیح شو you will be happy for that ته به د هغې دپاره خوشحاله یې نو you will که زه یم چېرته نیګیټیو کې ویم نو بیا not به ولیکو یس دغه دې کې چې you will not be happy for that ته به د هغې دپاره خوشحاله نه یې they will be here in a few minutes هغوی به دلته په یو څو منټو کې وي نو نیګیټیو کې زه وایم چې هغوی به دلته په یو څو منټو کې نه وي yes they will not be here in a few minutes هغوی به دلته په یو څو منټو کې نه وي we will be doctors موږ به ډاکټران یو نیګیټیو کې very good دې کې به ناټ ولګئ چې we will not be doctors I will be sad زه به خفه یم sad خفه I will not be sad زه به خفه نه یم نو دې کې دومره خاص څه نشته دی ګوره زه تاسو ته بار بار وایم صرف ناټ چې دی د will be په منځ کې راځي او په دې کې دومره خاص څه نشته دی چې تاسو مطلب وایي چې دا نه زده کېږي یا سخت دی ډېر اسان دی راځو اوس دلته بل ته انټراګیټیو ته راځو سوالیه به څنګه جوړو ګورئ سوالیه چې دی هغه هم ډېر اسان دي صرف زموږ سره په دې دوو کې د دې کار وي نور هېڅ کې کار نه وي دا خپل سنټنس په خپل ځای وي ویل به سر ته کوي او هی به راپسې را دې خوا ته کوي ویل هی بي ا ټیچر آیا هغه به یو استاد وي ښه دا نیکسټ تاسو وکئ you will be happy for that ته به د هغې دپاره خوشحاله یې اوس وایه چې آیا ته به د هغې دپاره خوشحاله یې okay try to make کوشش وکړه چې جوړه یې کړې yes که چا ویلي چې دا ویل به دلته راوړو یو به دلته نو بلکل صحیح ده will you be happy for that آیا ته به د هغې دپاره خوشحاله یې okay next they will be here in a few minutes هغوی به دلته په یو څو منټو کې دا واړوي کوېشن ته
Okay, very good. Will basar taku de badi khwata ku will they be here in a few minutes? Aya hoy balta pe su minute ki wi. Next one. Will we be doctors? Very good. Will we be doctors? I am a doctor, are you? I will be sad. Zaba khapayam, no? Will I be sad? Will I be sad? I zaba khapayam da will badalta ki I badi khwarawde. No, will I be sad? I zaba khapayam. Last thing that we have homework. Dalta was mangtasta homework darku. Homework is chedi che tas by dasyo ke che write all subject pronouns with correct future to be verbs. چې څومره سبجیکټ پروناونس دی ودانې دي نوم پکې تاسو هم لیکلی شئ دا به ټول د ټو بي ورب سره ولیکئ لکه ویل بي و چې دا د دپاره استعمالیږي دویم کې میک 5 sentences in future tense using will be in English کوشش وکړه چې 15 سنټنس په انګلیش کې جوړ کړئ چې will be پکې استعمال شوی وي then change them بیا هغوی بدل کړه نیګیټیو ته او انټراګیټیو ته مطلب منفي او کوېشن والا ته به چینج کړي نو دې نه به جوړې شي 15 سنټنسې 15 ته پازیټیو کې جوړې کړي چې هماغه سنټنس به نیګیټیو انټراګیټیو ته ورواړئ نو 15 یې وشي نو هومورک به ضرور کوئ ځکه ما تاسو ته ویلي دي چې هومورک ونه کوئ بغیر هېڅ هم نه کیږي بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې واتساپ د لارې نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي د انګلیش کلاسز به وي په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملی وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو په همغه لارې بوځو نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استادې وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي ځان ته وغواړئ نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.